السلام علیکم مینوال امید لایم چې تاسو به ټول او جوړ به مې دې بچی د دغه د پاره ولې چې بچی ډېر زسخ په سخته باندې غړ کی غړ چې نو به خپل مین دې په وخل او وخی او ټکوي مینوال چې نن څنګه په لاول په ګوجواله کې دغه وکی خپل مور د خزه په صلاح خزه او خاون وتا یو ځای شوی دی او د دغه وکیل ظالم خپل مور او خپل موخی غړ ظلم نو سر کوي مینوالو مینوال زمونږ د ویډیو د ساعت اخر پورې ګل چې تاسو ته پوره معلومات درولای شي کې د دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یاد کینو تاسو کو چاله زموږ په پخ کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ کې وسه د ټلې نشان وو خچ خا یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درولای کې مینوال وسته د دغه شانت ظلم او زته کېږي چې زوی را پاسې خپل مور قتل کې دغه شانت لورې نه را پاسې خپل مور قتل کې مینوال د مې نه دومه دومه سپکې شپلې چې وس خپل اولاد را پاسې چې کم د خپل د مور د جسم نه پیدا دی اغه را پاسې خپل خپل جنت په خپل باندې ختموي ان خپل مو وخی او ټکوي چې نن څنګه په لاور په ګوجرواله کې دغه واقعي مخې ته راغلی ده چې د یوې مور یو زوی را پاسې ده چې وکیل ده چې دومه سبکې په ویلې چې کم خط ته یې رسولې وکیل ته نه ساس کړی دی خو مینوالو چې دغه وکیل چې دغه سوچ وکړي چې زه نن په دې خپلو خپو باندې ولاړم چې ما پس اخر د چا دومره زور ما پس اخر د چا دومره سپورټ زه اوس دغه مور وښم سپورټ نه هغه یو سپورټ دی چې کم یو چې دا د خپل مور وخي او ټکوي د مور غټه ګناه دغه ده چې په خپل زوی باندې سبق ویلی دی بیا دا وکیل ته نه ساس کړی دی دغې ته نن د خپل د ښو سزا میلاو شوه دغه مور خپلو میندو عزت وکړئ خپلو میندو تلیخ کور کوي د خپل مور د خپل لاندې جنت دی هغه جنت په خپل لاسونو باندې تاسو مختمه وای زکه عزت مونه چې دوغو د غزالین خپل مور په سپیکمو سپیکمو وخی او د سپیکمو اډوکی ولا مات کړی دی او سړی ویني پی اروانې دي ظالمه کو دې مور کو بخلی نو جنت ته بلا شو کو چر وی نه بخل ټول په دغه جهنم او دغه دوزخ کې به پروت مینوال د د په خاله باندې تاسو څخه د ختمن نه سخ په لای لاندې په کمنټ کې شریک کړئ موږ د سړي عزت مونه نه نه معلومات د دې پورې د نوې معلومات د پاره د سازه زمون د سوپر کلیک چینل د سازه سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټلې نشانه وخی خا یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسی